حکومتي تاسیساتو سوزول عمران خان تا ګران تمام شو. امنیتي ځواکونو یې کور محاصره کړی. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستانی ځواکونو یو ځل بیا د عمران خان کور محاصره کړی. د پاکستان پخوانی لومړي وزیر او د تحریک انصاف ګوند مشر اعلان کړی چې د پاکستان امنیتي ځواکونو یې کور یو ځل بیا محاصره کړی دی. عمران خان نن مازدیګر د یو ټویټ په خپرولو سره دغه موضوع اعلان کړه. هغه لیکلي دا ممکن زما د راتلونکي نیول کېدو د مخه زما وروستی ټویټ وي، ځکه پولیسو زما د اوسېدو ځای محاصره کړ. نوموړي خپل استوګنځي تر څیرمه د پاکستان امنیتي ځواکونو د ګڼې ګونو یو ویډیو هم خپره کړه او زیاته یې کړه، زما له کوره بهر صحنې په داسې حال کې چې زه ملت ته وینا کوله. بلخوا د پنجاب پولیسو اعلان کړی چې عمران خان په زمان پارک کې هغه ترهګرو ته ځای ورکړی چې په تیرو لورینونو کې یې حکومتي تاسیسات سوځولي وه. یاد دې وي چې پولیسو تر اوسه د عمران خان سلګونه هغه پلویان نیولي چې حکومتي ودانۍ سوځولي وي، او د پاکستان پوځ په وینا چې یاد کسان به نظامي محکمه کې محاکمه کېږي. بلخوا احتساب محکمې عمران خان ته د غبن په قضیه کې سبا بیا د پلټنو لپاره غوښتي. د پاکستان د احتساب ملي ادارې نیب یو ځل بیا پخوانی صدراعظم او د تحریک انصاف د ګوند مشر عمران خان د پنجشنبې په ورځ د مې په 13مه د سهار په 13مه د القادر ټرس د غبن په قضیه کې د پلټنو لپاره دغه محکمې ته غوښتي. عمران خان تېره اونۍ د مې په 9مه کله چې د اسلام آباد عالي محکمې ته تللی و، د دغه محکمې په ساحه کې د پاکستان د احتساب ملي ادارې یعنی بلخوانی ول شوی و. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.